پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد. السلام علیکم گرانو خوگو قدر منو کتونکو, زیم سید ماجد ایڈوکیٹ ساسو په خدمت کې حاضر یم. نن چې د کم کور انتخاب موږ کړی دی, دا غریب کور نه, دا په دې لوی ښار کې په دې کوڅو کې دننه داخل یو غریب کور دی, او موږ دلته اوس په دې وخت کې کوڅه کې ولاړ یو. د دې وجه او علت همدغه دی چې په دې کور کې د ولاړې ځای هم نشته دی. زه غواړم چې تاسو د کور د دننه هم وګورئ, او بیا د دې کور چې کم هغه ماشومان دي, هغه زنانه دي, هغه هم تاسو به وګورئ چې دا څونه حقداري دي. ګران حقوقو قدرمنو کتونکو, زه دا هم غواړم چې تاسو دا وګورئ د دې روژې په میاشت کې د دوی ژوند هم وګورئ, او بیا د پیغام ټي وي هغه کوششونه او کوښښونه چې کم داسې حقداري خلک په لټونو کې دي, چې موږ څو ورځې نه دغه خلک دغه غریبان په لټون کې یو, او دا موږ ته خدای راکړ او دوی ته حقدارو ته خپل حق موږ ورسو. راځئ تاسو دغه کور به هم وګورئ, دا ماشومان به هم وګورئ چې په دې کور کې د یو چپرکټ یا د یو چوکۍ یا د کرسۍ ځای هم نشته دی. د دې له کبله دوی پاسه په کوټې باندې خپل ځان تازه جوړ کړی دی, خو هغه هم نه دی کبلی. تاسو دا لیدلی شئ د دې کور دا ټول کور دی چې دې کې یو کس خدای دې نه کی کجرتل چرته دلته خادی راځي او یا مرگ راځي, نو دے بچر تا دا غریبان بزی, دا غا ماشومان ولاد دی, دا غا دا دوی دا برا زی دے, دا برا لار دے, زینی دے, خو برا حسم نشتا دے, فقط یو دیوال دے, دا غا یو کوٹا دے, چی پا دے کوٹے کی دا غا ٹول کور پاتے کی گی. رازے چی بیا مونگا داخل لکھم تا سورا ماری فکو, چی دا دوی دا غا کور دے یو کوٹا ٹول جنت دے, دا دوی دا غا درے سلورو نونو دا پارا, او دا غا یتیمانو دا پارا, دا څنګه جنت دی, او د دې مور هم څنګه دغه ماشومان سره ژوند تیرې, دا به تاسو ټول وګورئ. ګران خوږو قدرمنو کتونکو, موږ اوس د دې کور یعنی د دې جنت په یو کوټه کې یو, چې همدغه یو کوټه دی د دوی ټوله سرمایه دی, او دا کوټه د دوی جنت هم ګرم دی, ولې چې بجلی او برق په دې کې نشته دی. دا ټول موږ تاسو ګورئ په دې روجه حالت کې, دا غریبان تاسو ګورئ. د دې خور چې کوم مجبوریت دی یا قصه دی, هغه څه داسې دی چې اته کاله مخکې د دې خاوند یو بل واده وکړو, او دې پرېښله د دې ماشومانو سره, دغه څلور ښځې لوڼو سره یې پرېښله, کې دې نن د ده ماشومانې هغه لوڼې چې دي دا د نورو خلکو پر رحم وکرم باندې دي, د نورو خلکو په مدد باندې ژوند تیرې. راځئ چې تاسو هغوی سره ملاقات وکړو. ګران خوږو قدرمنو کتونکو, دا د هغه کور چخته نه دی, مالک او خاوند نه دی. راځئ چې دې سره خبرې کوو. السلام علیکم خور, څنګه حال دی؟ روزه ستاسو څنګه تیریږي؟ دغه ماشومانو سره چې کوم بس زندگی تیرم لگے, چا راغلو نو خورم, چا نه راغلو به یو بل والا کار کم, بس خودی اسری باندې پرتا یا مدې کور کې, بس ډېر ډېر زی وږي وو, بس سګنا ورکړي. بس مطلب چې تاسو خلکو کرا کارونه کوو؟ جی. او بیا چې کله کارونه نه وي نو بیا تاسو بس بس ها به تورې چې په خام, بس یو چولې ته سم, بلې چولې ته سم, یا دو دو ته ما دو مدد وکړه, لکه روزو کې دو ما سره مدد کړه دا. بس مطلب دا دی چې په دې روزو کې تاسو روزه دی, او روزې نه علاوه هم تاسو روزه دی, او بیا چې تاسو د کلی ملت خلک دی ډیر راضي دي تاسو سره؟ بس صرف دو خلک, دو ډیر خیال ست, بس نور څو خیال نه, صرف دو بس. ګران هوغو قدرمنو کتونکو, کتا سوګوره وای چې مسلمان خو هغه دی هغه نه دی چې په خپل په مړه کې روان دی خوراکو کې, او دا هغه گاونډي چې دی هغه وږی پاتې شي. مونږ بعض یونو کې خو مونږ کلتورونه ګورو, خلک ګورو مونږ چې هغوی په وجه باندې ټول کلی آبادي, خو بعض ښاري کې چې مونږ وګورو
هر کس ځان سره دی، ځان ځاني دی، یعنی انفرادیت دی. هر کس په خپل غم کې، په خپل ګرمۍ، په خپل خوشحالۍ کې ډوب دی، د خپل انډیوال نه، د خپل چم ګاونډ نه نه دی خبر. دا یو بدبختي ده د مونږ دغه قانون دپاره چې کوم د پرمختګ په نوم باندې په تنظیمي طرف پاتې دي، او چې کوم د خپلو خلکو، د خپلو غریبانو، مسکینانو، ساحلانو او د محتاجو غمونو نه او خوشحالیو نه خبر نه اوسي. تاسو دغه ماشومان ګورئ، او دوی د خپل د کونسلر ذکر وکړو چې کونسلر مونږ سره ډېر زیات مدد کوي. مونږ به کونسلر صاحب سره هم خبرې کوو، خو یو څه د بسونه دې کور نه هم مونږ کوو. ستاسو خاون څومره وخت شو تاسو ته طلاق درکړی لاړ دی او کنه؟ ما باندې بله ښځه سره ما پیسې مګری کړی ده، ما نه هر څه بس بس دا بچی ما جیر کې استر شوی دی. بے ما ډیر مشکل دا چچی والا کوټا مو ده، بس هغې خورسی خدای نمی باندې زلزلې کې پروتو، بس هغې خدای نمی باندې جوړ کو چچی مو متازه ده کنه. ته بس لاهور کې پروت ای زوی مو ده اتو کالو اخوا خي سره ده، بس دا ما کله وی کله نه وی، بس خدای اسرا ده او دو اسرا ده، بس دو ما سره ډیر مدد کوي. لگا ابو ډیر سوک چاته ابو نه ورکې هلی مکوي، مطلب چې ستاسو درې لوري دی، یو د زوی د زوی د کارن دی، هغه خوخي کړی دی جی، مجبوری نه مولته یې زه ستاسو په دې خبره باندې پوه نه شم چې ستاسو د ماشومان درې سلور پټ لکه ما ته ویلی وو چې ته ما سره لاړ شه، ما د جی د خزه برداشت کما غریبي بو ور هغه شي خو دې نه لای کوند پهله ور نه دوی خزه لاړې دي کنه. دا څو ماده دی؟ دا سروره مې ودا دا سروره ماده دی جی. او مخ خو زنه بچی شته دی، بس اغه نه شوی عمر شلو بل ترلوري کړي واغه نه طلاق، بس ډیر بد ما ته یو بل ویلو دا ما کا ما کا مالو، بس خیر زم سار پټم مکا. ته د دې اولنی خزه استه زم دریم یما، زم دریم یما ها، او هغه مش دوار ته طلاق ور کړي دا سوره رمه خزه کړي دا، بس زم بس دې لکه ناس م د ډیر مشکل سره ما بچی جیل نه بیره وړي دی و بیل ازان ها. بیا دم تاسو ر جیل کیو زم نه ما بنه ولا سره کوم جیل کې دا، جیل کې دا دستا ما شومان کې دا ما دی غې نشته دا ما دی ها. نو دا غې سره جیل کې وګه ها، دا ډیر وړا دوه ما نه لاړو ها ها. بیا غو ما باندې ډیر ظلمونه، بس بس خدای سره باندې ناس ده ما، بس ګران خو وو ته درمون کتون کو دا خبره ښه خبره ده چې واده یا ازدواج چې کوم دی دا سنت عمل دی، او باسو په هغه وو چې دا د سنت عمل دی چې د انسان ایمان هم تکمیلوي. او بیا چې انسان سونه واده کوي لکه په قرآن کې ذکر دی چې تاسو وکړئ یتیمان پرفر کړئ تاسو، او که یتیمان نه او بیا نور چې چا سره ستاسو زړه لګي، یعنی ستاسو خود کې دو واده نه وکړئ یا دا مدد وکړي، خو بیا تاسو انصاف چې کوم دی دا قائم وساتئ. واده ټول چې دی دا سر په ټول دی چا ته حفاظت ورکول دی، ځکه وایي واده کړي ته موسم وایي. موسم مطلب چې دا پټ دی، محفوظ دی، خو غټو غټو دیوالونو کې پټ محفوظ دی. واده ټول چې دی دا د ایمان حفاظت هم دی، او د چا د ستر پر دی او د حیا حفاظت هم دی. واده ټول یو دی، دو وکړي، درې وکړي، څلور وکړي، خو په دې کې چې کوم مهم سیز دی هغه دغه دی چې باید مونږ په دې کې انسان قائم کړو. او که چېرته مونږ بجای چا ته د تحفظ ورکولو، مونږ چا ته د زحمت او د تکلیف باعث ولیږو، نو بیا داسې کار نه باید مونږ ډډه ونیسو. او بیا هم د ذمهداري په خاوند هم راځي، او د ذمهداري په کور والا باندې، یعنې هغه کور ودانې باندې هم راځي. که چېرته بل واده راځي، نو دوی دې په خپله کې یو بل سره کومک کړي، بوله چې بعض دغسې کیسونه هم مونږ لیدلي چې بعض چې کوم دویم واده کوي هلته دویم ښځه هغوی سره یو اقتصادي کومک او مرسته هم کوي چې دغه نور چې کوم د دې کور ودانی د دوی کور هم ودان شي. خو که چېرته داسې وادونه کېږي چې د دوی په خپله کې یو انډرسټینډ نه وي، یعنې هغه بهني چې کوم پوهه دی یا ربط دی هغه په خپله کې نه وي، نو دا واده یا دا چې کوم خانه آبادي دی دا د مشکل باعث هم جوړېدای شو. نو دې دپاره په دواړو باندې لازم نه دی چې هغه خاوند، هغه مېړه او هغه ښځه چې په کوم باندې بله ښځه راځي، چې دی د دې څیز نه خبر اوسي چې دا یو ښه کار دی، چاته پرده ورکول، چاته تحفظ ورکول یو ښه کار دی. او خاوند هم په دې خبرو باندې پوه اوسي چې دې ته زه خپل حقوق ورکوم او بلې ته هم پوره کولی شم، نو بیا یو
خانه آباد راځي اوس دغه ماشومان یو امتحان کې دی دغه خور چې کومه ده زمونږ دا په امتحان کې دی او د دې وجه اقتصادي نه دی دا بیا به زه وایم چې هماغه تربیت مشکل دی خورې لکه څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې دغه خلک چې دی تاسو سره مرسته کړي بیا راوړي چې هغوی راوړي خو صحیح دی یا که د چا کور کې کار وي نو تاسو کارونه وکړي او راوړي خپلو ماشومانو ته د خپلو ماشومانو ساتنه او پالنه کوئ چې څنګه دا نه وي نو بیا تاسو د مجبوریت نه لگی وای نهار وای بس و ناستم و نوی دو ته وی یو یم به دو کور نه راوی بس دو ډیر مدد کوي هر نور څوک نه کوي بس پورې موږ تاسو سره د پیغام ټی وی لخوا په دې روزه برکت میاشت کې د یو لوس زو کو مرسته کو او موږ خپل کتون کو ته هم د ریکوست کو د خواست کو چې که تاسو غواړئ چې دې خپل خور سره تاسو هم مرسته وکړئ نو کولای شئ چې په سکرین باندې کوم نمبر راځي تاسو ډایل کړئ او د پیغام ټی وی له طرفه دوی ته خپلې مرستې وړاندې کړئ او دا هم کولی شئ چې مستقیم دوی سره تاسو په تماس شئ خورې دغه 10,000 روپۍ چې دی دا د پیغام ټی وی لخوا تاسو سره مرسته کوي او په دې امید باندې انشاءالله چې ستاسو د ماشومانو د اختر چې کوم سیزونه دي دې کې به ستاسو دغه یو کومک پاتې شي ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو هم دې سره د نوي پروګرام وخت هم تر سره ترسي السلام علیکم زو دا پیغام ٹی وی اور ماجد ایڈوکیٹ صاحب ڈیر شکریہ ادا کوم دا مستحق خلق تا چکم دا کنا تا امداد کئی زو مانا ما راشد محمود دا اربرمان وارڈ ون جنرل کونسلر ایم دا چکم دی کنا دا خلق چکم دی ڈیر مستحق خلق دی اور دا غریبہ چکم دا کنا یو قسم ہے کنڈا واچا یو قسم کنا دا لکا یا غڑے دے غڑے کرونا کئی خلق کرونا کئی ماشومانو د لک رزق پیدا کی سوک چو سوک پیر کی سوک پیر نہ کی چې بس مو ملت والا چې کوم خلق دی هغه عزیز سره امداد کوي کنه ته د سه پیغام ټی د ډیر شکریا ادا کوم دا سټیپ چت کړی دا ډیر مشکور یم د ماجد ایڈوکیټ صاحب دا د سه کرونه کی ان شاء الله نور مستحق خلق انشتا دی هغه سره ان شاء الله دو امداد کوي مو بو در سره هیلپ کو دا دی منډه تړي مو در سره بوله کو ان شاء الله سه خدمت مو بو در سره کو تاسو ډیر شکریا ادا کوم پیغام ټی وی ډیر زبردست کار شروع کړی دا زبردست اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه مصطفی کمال ایڈوکیټ ڈسٹرکٹ بارکوہاٹ دی پیغام ټی وی او د ماجد ایڈوکیټ صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې هغه دا موقع ما ته راکړه چې زه د کوهاټ هغو خلکو په باره کې دا پیغام په پیغام ټی وی باندې خلکو ته واورم چې کوم پروګرام دی شروع کړی دی د هغه په حوالے سره د کوهاټ کې د غریبانو مسکینانو یتیمانو داسې ڈسیبل خلکو یا نور ضرورت مند خلک چې هغه ډیر نیٹ فل دي او دوی هغه سره کوم امداد کوي کوم مدد کوي او هغه تکلیفونو کمولو کوشش کوي نو دا ډیر قابل تحسین ده او دې ته زه ډیر خیر تحسین پیش کوم خصوصا د ماجد ایڈوکیټ صاحب چې نوجوان دی او ډیر جذبه لري او داسې امدادی کارونو کې چې غریبانو خلکو سره امداد وشي نو دا هر لحاظ سره قابل تحسین ده چونکه رمضان مبارک میاشت ده او رمضان مبارک میاشت دی کانسیپټ هم دا ده چې زیات نه زیات هغه خوشحال خلق چې هغو ته دا احساس وشي د غریبانو خلکو د تکلیفاتو او هغو سره امداد کولو هغه ته یوه موقع ملی شوی ده او کوهاټ کې د دې کوم پروګرام شروع کړی دا نو هغه سره ان شاء الله تعالی مو مکمل تعاون کو کوآپریشن وکړو چې دا نور کمې به طرف ته دا پروګرام لاړ شي او د په ذریعه باندې هغه مستحق خلک هغه ضرورتمند خلک چې هغه ته فایده ملوي شي او کوم خلک چې دې کې سا خلی هغه ته الله پاک اجر ورکړي او کوم خلک چې ډونیشن کوي هغه ته الله پاک اجر ورکړي نو مودا پیغام دے او مخیر حضرات تا چې هغه دیسره کوآپریشن وکي او د دې دغه کوم
امداد هغه مستحق خلکو ته ورسی هغه خلکو باندې خرچ شي چې هغه ډیزرونګ دي نو دا وو هغه ته فایده وي او هغه خلکو ته به فایده وي دا خبره ډیرا درستا دغه حکم د مناندی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرستا مدد ستاب مرستا کړی احد نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لکوندو او مسکینانو سره مرسته کون کی داسی دی لکه د الله پلار کی جهاد کون کی کتا سوهن د داسی خلقو مرسته کول غواړي نو زمون سره په دې نمبرو رابطه وکړي دغه حکم د منان دی.